نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين قرآن پاک کې الله تعالی فرمایي چې تاسو مونځ ادا کړئ او زکات ورکړئ او رکوع کوونکو خلکو سره رکوع کړئ. نو د رکوع کوونکو نه مراد دا دی چې په جمع سره منځونه وکړئ او مونځ داسې یو جاندار مونځ وکړئ چې جامې هم پاکي بدن هم پاکي او پورا په هوشو او وضو سره یي چې الله ته دهان یي او الله نه په زړه کې یره یي. مونځ یو ډېر لوی عبادت دی. بیا زکات چې کوم دی هر مسلمان باندې فرض دی چې په کال کې به یو ځل ورکوي چې 9.5 تولو سونه یي ورسره یا 2.50 تولې چاندي ورسره یا دغه نه ډېر مال یي ورسره یو کال تېر شوی که نه نو بیا به 100 نه 2.5 روپۍ 1 لک نه 2.5 زره روپۍ 1 کروړو نه 2.5 لکه روپۍ 1 ارب نه 2.5 کروړه روپۍ دا زکات به ورکوي او غریبانانو له به ورکوي. نو ډېره سخته غریبي ده او ډېر زیات تکلیف دی په وطن کې څومره مالداره حضرات دي. زه ورته اپیل کوم چې روژې نه مخکې چې کوم دی زکات مستحقینو له ورکړئ. مه خاطر خلکو له یې مه ورکوئ چې یاره دا دی تر تنګ یم بیا بس مه خاطر یې ورکړئ وله داسې مستحق او عدتیانو خلکو له ورکوئ چې عدتیان یې ټول عمر عدت شوي په هغه باندې غریبو له یې ورکوئ چې هغه چوپ خلک وي او د پښتو او د غیرت او مسلمانۍ داسې ښکړي چې لوږه تېروي خو چاته لاس ته نه سي داسې خلکو له یې ورکوئ. مدرسې طالبان چې کوم دي دا ډېر حقدار دي ځکه چې یتیمان او اسیران او غریبانان دي والدینو د غربت د وجې نه په مدرسو کې داخل کړي. نو زکات چې کوم دی ټولو مسلمانانو ته اپیل کوم چې د روژې نه مخکې یې ورکړئ. والسلام.